وبرکاته. یو ځل بیا تاسو ټولو ته په پرایم کیریئر کوچنګ اکیډمي افیشل یوټیوب چینل ته په راتګ باندې خوش آمدید هرکلی. اجا جی زمونږ د کلاس 9 د فزیکس پیپر چې کوم الریډي په هغه باندې ډسکشن روانو. دا ویډیو لیکچر نمبر 6 دی. اوکې دلته موږ دا 5 لیکل دی خو اصل کې دا 5 نه دی، دا ویډیو لیکچر نمبر 6 دی او سیکشن سی دی کوېشن نمبر 5 چې کومه دی دا نن زمونږ په دې باندې به ډسکشن کوو چې کوېشن نمبر 5 کې تاسو ته وایسو نو بلا ججک بغیر سره ټایم د ویسټیج نه موږ راځو کوېشن نمبر 5 ته. اوکې موږ سره دلته کوېشن نمبر 5 دی چې ایکسپلین ارشمیدس پرنسپل اینڈ ډیرایو میتھمیټیکل فارم. ارشمیدس پرنسپل چې کومه دی په باره کې خبرې وکړئ او د دې چې کومه میتھمیټیکل فارم دی دا ډیرایو کوي. ټیک ده نو ګورئ دلته اچھا جی. سو کم ټورډز ارشمیدس پرنسپل. ارشمیدس پرنسپل کې موږ دا خبره کوو چې د بایونټیک فورس ایکټینګ آن اینی آبجیکټ چې کچرې په یو آبجیکټ باندې یو فورس لګي چې کوم ته موږ بایونټیک فورس وایو، که دا آبجیکټ فولي یا پارشلی سبمرج یعنی په اوبو کې سي دا ډوبي یعنی فلویډ کې چې کومه دا ډوبي دا برسه برابري از ایکول ټو د ویټ اف د فلویډ ډسپلیسډ بای د آبجیکټ. دا به د هغه اوبو د ویټ برابري چې کومه د آبجیکټ د وجې نه څه شي دا ډسپلیس شي. څه شي ډسپلیس شي. لکه مطلب د دې دا دی چې یو جسم دی دا تا په یو فلویډ کې چې کومه د ډوب کو او فلویډ کې ما تاسو ته ویلي چې فلویډ کې اصل کې موږ سره دوه څیزونه راځي. یو چې کومه دی که نه موږ سره په دې کې لیکویډز راځي، څه راځي لیکویډز، او بل موږ سره څه راځي بل موږ سره ګیسز راځي. نو که چېرته یو آبجیکټ ته په لیکویډ یا په ګیس خو ګیس کې الموسټ دا موږ نه کنسیډر کوو، لیکویډز کنسیډر کوو. نو که لیکویډ کې دا تا ډوب کو او د دې د وجې نه څه اوبه ډسپلیس شوې، خبره باندې پوه شوې که نه، څومره اوبه ډسپلیس شوې نو دې ته موږ څه شی وایو دا اوبه چې کومه ډسپلیس شوې دا به د څه برابري ډسپلیس بای د آبجیکټ. خبره باندې پوه شوې که نه. دا به بایونټیک فورس چې کومه په دې آبجیکټ باندې لګي دا به برابري ده ویټ اف د displaced water. weight of the displaced water. اوکې راځو په دې باندې خبره کوو. لکه څنګه لکه زه وایم چې لیټ سپوز دلته ما سره چې کومه دا یو بیکر دی، څه شی دی دا یو بیکر دی ما سره، ټیک شو. او په دې کې څه پرته په دې کې چې کومه دی واټر دی، څه شی دی دا واټر دی. خبره باندې پوه شئ دا څه شی دی واټر دی، واټر ټیک شو واټر دی. اوس زه څه وکړم چې دلته یو سمال هول پرېږدم لکه څنګه ګورئ لیټ سپوز چې دا ځای چې زه ورانوم او په دې ځای کې څه شی ږدم، په دې ځای کې زه دلته دې ته یو پایپ لګوم، داسې نه پایپ ورته لګوم او په دې ځای کې ما سره یو آبجیکټ دی. دا آبجیکټ دی ټیک شو که نه، دا ما په رسۍ پسې تړلی دی او دا آبجیکټ ضرور څه کوم په دې کې ډوبوم، څه کوم ډوبوم. لکه وګورئ دلته د آبجیکټ چې کومه دی زه دلته وایم چې دا ځای زه ورانوم داسې ټیک شو او دا زه څه کنسیډر کوم چې دا ما څه کو دا ما ډوب کو داسې مې ډوب کو په دې کې ټیک شو. نو دې د وجې نه څه اوبه ډسپلیس کېږي که نه. نو دلته د ما بل بیکر ایښلی دی او دا اوبه راځي دلته څه په دې ځای کې چې کومه دا وګورئ دا دلته سټور کېږي. اوس دلته لاجک څه دی ارشمیدس پرنسپل تاسو ته څه وایي. ارشمیدس پرنسپل تاسو ته وایي چې دا کم آبجیکټ دی ټیک شو چې دا تاسو سبمرج یعنی مطلب دا تاسو ډوب کو، ډوب په دې فلویډ کې دا تاسو دا تاسو ډوب کو. دلته په دې ټایم کې دا مونږ هافلی چې کومه ده یعنی پارشلی دا مونږ په دې کې څه کړی دی ډوب کړی دی. دې د وجې نه دا اوبه څه شوې دا ډسپلیس شوې دلته لاړې. نو یعنی په دې باندې چې کومه اپ تھرسټ فورس لګي یا بایونټیک فورس یا تاسو ته اپ تھرسټ فورس هم ویلی شئ دا برابر د څه د دې ډسپلیس واټر د ویټ په برابري ویټ of the displaced water. دا برابري دا برابري دی ایکولی. خبره باندې پوه شوئ که نه. نو دا اصل کې څه شی دی، دا اصل کې تاسو ته ارشمیدس پرنسپل سیمپل دا خبره کوي چې بایونټیک فورس یا اپ تھرسټ فورس دا به څه equal to the displaced water weight. دا به د ویټ برابري. که چیرې دا آبجیکټ چې کومه دی
ऑब्जेक्ट मोंग सकू हाफ या फुली सबमर्ज्ड को पता के सबमर्ज्ड को पदे फ्लूइड के दमों सबमर्ज्ड को खबर बांधे और से देखा ना दस शेर द आर्शिमिडीज प्रिंसिपल दे ठीक शो ओस टिक दा जल तवे मकनिश दा मसरे टिक शो बीकर خوشو څه شو मसरे یو بیکر شو پدې کې ما څه واغستې او به مې واغست لکه وګورئ د ماده کې څه واغستې او به مې واغستې ټیک شو او به مې واغستې او پدې کې ما آبجیکټ چې کومه دا ډوب کو ګورئ دلته د آبجیکټ ما را واغست او پدې کې مې څه کو پدې کې مې ور ډوب کو نو خامخا او به دې د وجنه ډسپلیس کیږي کنه نو ټیک د آرشمیدس پرنسپل خو تاسو او پیژان چې دا تاسو ته دا وایي چې کوم اف ترست فورس پدې باندې لګي دا به ویټ اف د ډسپلیسډ واټر دا به برابرۍ ټیک شو کنه نو ویټ خو د ام جی برابر دی نو ماس اف د فلویډ ټایمز ګریویټي ته لیکل شمه چې اف ترست فورس ما سره برابر شو د ام اف جی ماس اف د فلویډ ټایمز جی برابر شو ټیک شو خو په دې ځای کې دا آبجیکټ ته په اوبو کې ډوب کو نو د اف ترست فورس د وجې نه آیا د ویټ به زیاتې کمیږي نو ډیفینیټلی ویټ به کمیږي نو چې ویټ د آبجیکټ دلته دننه کم شو نو دې ته موږ سوایو چې دا موږ سره اصل کې کم ویټ دی موږ سره اپیرنٹ ویټ دی خبره باندې ورسېدای کنه نو کدلته اوس موږ د نیټ فورس خبره کو کنه خبره کو د نیټ فورس نو ګوره زما چې اف اپ ترست چې کومه دی دا اپورډ دی او د ویټ چې کومه دی ډاون ورډ دی نو نیټ فورس سره برابر شو نیټ فورس سره برابر شو چې اف اپ ترست ماینس ویټ د خبره باندې پوه شئ کنه یا کدی اکویشن نه تاسو اف اپ ترست دی د بایونټیک فورس مل شي ماینس ویټ یعنی دبليو بچی دی خورځي ماینس ل برازي نو دا څه برابر شو دا د اف نیټ برابر شو ټیک شو اوس به سمپل د سی وکړو چې دلته ویټ د څه ویټ دی د آبجیکټ ویټ مونږ غوښتل کنه چې ویټ مونږ غوښتل دا آبجیکټ ویټ مونږ غوښتل کنه چې آبجیکټ ویټ ډاون ورډ لګي او اپ ترست فورس چرته لګي دا اپ ورډ لګي چرته لګي اپ ورډ لګي نو کدل ته زره سو کما چې اپ ترست فورس هوټیک شو دا د ډسپلیسډ واټر برابر دی اکارډنګ ټو آرشمیدس پرنسپل زلته سی لیکل شمه چې اف نیټ ټیک شو دا ما سره برابر ماس اف د فلویډز times g او weight of the object mass سره برابر دی mass of the object g خبره باندې پوه شئ کنه او دلته according to چې کوم موږ سره g دی کنه g دی نیوټن سیکنډ لا پرې دا وای دلته g کامن والی mass of the fluid minus mass of the object خو دلته اوس موږ د دې ډینسټیز خبرو کو ډینسټي اکچوال کی د یو آبجیکټ چې د ډینسټي د وجه نه یو آبجیکټ چې کوم دی د واټر په سرفیس باندې فلوټینګ کوي یا د واټر کې دننه ډوبېږي نو ډینسټي دلته تاسو ویلې دي چې ډینسټي اصل کې تاسو سره برابر ده ډینسټي از ایکوال ټو ماس پر یونټ والیوم برابر ده نو که چېرته زه د ماس ویلیو دې زه راوباسم نو رو وي نو که ماس اف د آبجیکټ خبره کوم نو رو volume of the object the density of the object خبره باندې پوه شئ کنه volume of the object او density of the object okay similarly کچرته د فلوید خبره کومه نو mass of the fluid به برابر شي density of the fluid and volume of the fluid ټیک شو نو دلته چې کومه دا ریلیشنز تاسو راوېستو دا په دې اکویشن کې دلته پوټ کړئ نو دلته به تاسو سره سره شي چې اف نیټ په خپل ځای باندې دا ولیکئ ګریویټي په خپل ځای باندې ولیکئ mass of the fluid تاسو برابر density of the fluid volume of the fluid minus the density of the object volume of the object دا تاسو راځي شو دا تاسو راته دی برابر شو ټیک شو اوس په دې ځای کې یو پوینټ چې کچرته تاسو یو ساده غوند ریلیشنشپ د څه په منځ کې فایند کوي د آبجیکټ د ویټ په منځ کې او کوم بایونټیک فورس چې لګي په دې باندې د په منځ کې تاسو ریشو فایند نو ګورئ دلته ریشو between weight of the object and biotic biotic force so weight ratio biotic force no weight हो mass of the object in mg बराबर दे the mass of the fluid g बराबर दे का mass of the object वाला density value दलता तासो गोरे
دا تاسو پټ کړئ density of the object volume of the object G divided by density of the fluid volume of the fluid G ٹھیک شو اوس دلته یو لاجیک دی سمپل لکه تاسو به د کامن سنس نه کار واخلئ که نه که چېرته یو آبجیکټ دی ټیک شو د دې ولیوم او تاسو دا په اوبو کې ډوب کړئ یا لیکویډ کې ډوب کړئ دا کومه چې فلویډ ولیوم دی دا دواړه برابر یې که نه جسټ دا دواړه څه اخیستی شمه د وی برابر به اخیستی شمه لکه څومره چې د آبجیکټ ولیوم دی دومره به دا واټر ډسپلیس کړي نو د دې دواړو ولیوم به دا به برابر وي دا سمپل د څه برابر اخیستی شمه د وی برابر اخیستی شمه ټیک شو نو ویټ ډیوایډډ بای buoyantic force is equal to density of the object volume G divided by density of the fluid volume G نو G د G سره کینسل شو وی د وی سره کینسل شو نو دا ما سره اصل کې برابر د سره راغی دا ما سره برابر راغی weight divided by buoyantic force is equal to density of the object and fluid density یاد دی تاسو buoyantic density هم ویلی شئ ټیک شو که نه نو که چېرته څوک وایي چې دا اف سره نه لیکمه نو ډیفینیټلی دې په ځای تاسو buoyantic density ډیفینیټلی لیکلی شئ نو دا اصل کې موږ سره څه شي دا موږ سره ارشمیدس پرنسپل چې کومه کیلکولیشن و دا موږ هغه وکړو ټیک شو او سمپل د کیلکولیشن دی چې تاسو سمپل دومره پتی چې که چېرته یو آبجیکټ په اوبو کې ډوب کې نو د دې د وجې نه چې کومه واټر دلته ډسپلیس شو نو دلته د اپ تھرسټ فورس او دا کومه ډسپلیسډ واټر چې کوم ویټ دی دا څه شي ده برابر راځي ټیک شو د هغې نه پس چې کومه سمپل تاسو نیټ فورس په باره کې خبره وکړه چې نیټ فورس که چېرته دا ویټ تاسو د خوروړی دا به ماینس له راځي خبره باندې پوه شوئ که نه یا د آبجیکټ خبره که چېرته تاسو کوئ اف تھرسټ نو ګورئ دا ما سره د ډسپلیسډ واټر د ویټ برابر دی نو ما دلته دا ویلیو پوټ کړه او دا ویټ اصل کې موږ سره د آبجیکټ ویټ دی نو دا موږ په دغه ځای باندې پوټ کو او سمپل چې کومه دی موږ ویلیوز پوټ کړل دا ریلیشن موږ سره د دې نه راغی بیا موږ د ډینسټي کیلکولیشن چې کومه دی دلته وکړو د ډینسټي کیلکولیشن د دې نه پس چې کومه دی موږ دا ویلیوز دلته پوټ کړو او بیا موږ دا خبره اهم وکړه چې څومره ولیوم د آبجیکټ دی که چېرته تاسو په یو لیکویډ کې ور ډوب کړئ نو د دې د وجې نه چې څومره اوبه ډسپلیس کېږي د آبجیکټ ولیوم او د دې اوبه ولیوم چې کومه دی دا به برابر نو جست زموږ د وی برابر اخیستی دی دلته دواړه موږ وی پوټ کړو یو بل سره کینسل شو موږ سره فاینل ریلیشن چې کومه دی دا راغی اوکې ناو کم ټوورډز کوېشن نمبر بی why a small needle sinks in water and huge ship travel easily in water without sinking نو دلته به یو څیز خپل ذهن کې د اوس نه راولئ چې هغې نوم زه لیکمه ډینسټي ټیک شو اوس دلته ورنۍ خبره چې ما ډینسټي ولې ولیکله وای ګوره د دې مثال د چابۍ غوندې دی د ډینسټي ټیک شو زه وایم که نه چې لیټ سپوز دلته ما سره یو دا بیکر ما واخیست ټیک شو یو جنرل اگزامپل در کومه بیکر دی او په دې بیکر کې ما څه واخیست په دې بیکر کې چې کومه دی ما اوبه واخیستې څه مې واخیستې اوبه مې واخیستې ټیک شو او ما څه چل وکړو چې دلته ما سره ورکوټې غوندې ستن ده ټیک شو دا ستن به لاندې څه کېږي دا به ډوبېږي خو که چېرته ما سره یو شیپ دی ټیک شو که نه دا شیپ به نه ډوبېږي دا به فلوټینګ کوي وجه څه ده وجه دا ده چې په دې باندې اپ تھرسټ فورس چې کومه دی زیات دی په دې باندې اپ تھرسټ فورس چې دی کم دی ټیک شو نو اولنۍ خبره ما څه چل وکړه د اپ تھرسټ فورس خبره ما وکړه ټیک شو بل چې کومه ده که چېرې ګوره کنډیشنز دي څه شی دي دا کنډیشنز دي کنډیشن څنګه دي که چېرې د ډینسټي اف آبجیکټ دا ډینسټي کم وي د ډینسټي اف واټر نه ټیک شو که نه یعنې ډسپلیس واټر ټیک شو نو د دې ستن د وجې نه خو دومره واټر نه ډسپلیس کېږي که نه انتهایي کم ډسپلیس کېږي نو په دې ټایم کې زه ویلی شم چې دلته ډینسټي اف آبجیکټ چې کومه ده دا د واټر نه ګریټر نه ده د واټر نه ګریټر نه ده خبره باندې پوه شوې که نه نو دا څه کېږي دا به په دې دوران کې دا څه کېږي دا به سینک کېږي څه به کېږي دا به ډوبېږي یعنې د دې ستن د وجې نه دومره ډېرې اوبه نه ډسپلیس کېږي نو چې اوبه ډېرې نه ډسپلیس کېږي نو اف تھرسټ فورس څه شی شو ده کم شو څه شی شو ده کم شو د خبره باندې پوه شوې که نه
نو په دې دوران کې به دا څه کي دا به سینکینګ کوي دا به څه کېږي دا به ډوبېږي خو که چېرته هیوج شیپ ته ګوري نو دې د وجې نه زیات اوبه ډسپلیس کېږي ټیک شو که نه نو میکزیمم واټر څه کېږي دا څه کېږي دا ډسپلیس کېږي نو چې میکزیمم واټر ډسپلیسډ شوي نو په دې باندې اف تھرسټ فورس هم څه شو زیات شو نو دې مطلب دا دی چې په دې ځای کې ډینسټي اف آبجیکټ چې کومه دی ټیک شو که نه density of water density of water دا چې کومه much greater than density of object شو much greater than density of object شو چې density of water the density of object نه دا greater شو نو یاد وساتئ چې په دې ټیم کې دا به څه کوي دا به floating کوي دا به څه کوي floating کوي ګوره نو دا کومه کیسو دا اصل کې په شیپ کې دا کیسو که چېرته تاسو نیډل ګورئ نو ډینسټي اف د نیډل چې کومه ده دا ویری مچ لیس دین ډینسټي اف د ډسپلیسډ واټر خبره باندې پوه شو که نه یعنې ډینسټي اف آبجیکټ نیډل آبجیکټ دی که نه نو زه دې په ځای لیکلی شم چې دا مسله څه شی ده دا مسله آبجیکټ دی نو ډینسټي اف آبجیکټ واز کوایټ لیس دین ډینسټي اف واټر نو همدا وجه ده چې دا څه شی شو دا سینک شو څه شی شو سینک شو خبره باندې پوه شوې که نه خو دلته ډینسټي اف واټر ګریټر دین ډینسټي اف آبجیکټ شو نو په دې دوران کې دا څه کي دا فلوټینګ کوي نو یاد وساتئ چې یو هیوج شیپ ځکه په اسانه باندې د سمندر په سرفیس باندې چې کومه ټراولینګ کوي ځکه چې دې د وجې نه ډېر اوبه ډسپلیس کېږي او چې ډېر اوبه ډسپلیس شي نو ډیفینیټلي د دغه اوبو ډینسټي هم د دې آبجیکټ ډینسټي نه زیات وي چې د اوبو ډینسټي د آبجیکټ ډینسټي نه زیاته شوه نو د دې مطلب دا دی چې دا به فلوټینګ کوي یعنې دا به لامبو وهي لکه د دې اسان مثال به زه تاسو له درکمه چې که چېرته تاسو جوړ یا ډن کې هم چېرته لمبلي نو موږ اکثر شنازونه کوو څه کوو شنازونه کوو بعضې نیم هلکان چې کوم شنازونه نه کوي نو چې کوم هلکان شنازونه نه کوي هغه د میکزیمم واټر د ډسپلیس کولو دپاره چې کومه زر زر لاس او خپې وهي چې چېرته په اوبو کې زه ډوب نه شم خو چې د چا شناز دی یا د چا ټوپ چې کومه دی ځان ته اچولی دی د ټیرونو چې کومه ټوپ دی په هغه کې ایر فیلډ یعنې هوا نه دا ډک کړی دی که نه نو دې د وجې نه د دې کومه چې د چا شناز دی او دا ټوپ اچولی دی دا میکزیمم واټر ډسپلیس کوي نو د دې ماشوم چې کومه ډینسټي دی د هلک چې کومه ډینسټي ده دا د اوبو د ډینسټي نه کمه ده یا زه داسې ویلی شم چې کومه ډسپلیس واټر دی د دې ډینسټي زیاته دی د ماشوم د ډینسټي نه نو دا نه ډوبېږي کومه شناز والا او کومه چې دا ټوپ والا دی ټیک شو خو دا کومه چې شناز چا نه دی کړی او ټوپ چا نه دی لګولی نو دا د میکزیمم واټر د ډسپلیس کولو دپاره زر زر لاس خپې وهي او لامبو وهي ټیک شو چې لامبو کله دا سټاپ کړي نو دا به ډایرک ډوبېږي او د شناز یا د ټوپ والا چانسز دا هم شته چې هغه که لامبو وهي هم نه خو د اوبو په سرفیس باندې په اسانه سره څه کوي دا به رواني نو سیمپل دا دوه خبرې دي چې که چېرې ډینسټي اف واټر دا ګریټر شوه د ډینسټي اف آبجیکټ نه نو په دې دوران کې به دا څه کوي دا فلوټینګ کوي نو خپل ذهن کې راولئ د شناز والا هلکان او که چېرې ډینسټي اف واټر دا لیس شوه د ډینسټي اف آبجیکټ نه دا به څه کېږي دا به سینک کېږي دا به څه کېږي دا به ډوبېږي دا به څه کېږي دا به ډوبېږي نو ډیفینیټلی تاسو بغیر د شناز یا بغیر د ټوپ نه چې کومه اګزامپل ما تاسو ته درکړو تاسو هغه په خپل ذهن کې راولئ نو هیله لرم چې د دې کنسپټ به تاسو ګین کړی وي په دې باندې تاسو خپله لیکل داسې به قابل جوړ شوي چې په دې باندې تاسو خپل لیکله به اوس کولی شئ نو هیله لرم دا لیکچر به تاسو انجوی کړی وي تر دې دمه دومره انشاءالله پر روان ویډیو کې به لاست کوېشن نمبر 6 ډسکس کوو تر هغه دمه خپل خیال ساتئ د الله په امان